پلکریاس ماما السلام علیکم جی وعلیکم السلام ډیر مننه خیر خیر الله ګران شي ډیر مننه په خیر علی ته وایو ډیر مننه الله دې ملسا ډیر مننه الله څنګه زمونږ ګراونه او زمونږ ماشا الله چې ثواب یې خوډیر خلک وړیر دې میم ډیر خوا لوم ډیر پوره مانو شو نو ان شاء الله چې ټول دې خوندونه واغښت نو امید کوم چې مونږ هم ان شاء الله دا سلو به جوړ کو او د ثواب خلکو ډیر متاثر شو خلک نو خوشاله یو ډیر مننه او بیا خیر کې برتا دا خیر داله کو چې یو هغه باغ هغه بهار ناراضي بیا او په چا تیر شي وار ناراضي بیا او په بدل کې یار سر غواړي په دو کوندن دی وخت خریدار ناراضي بیا ډیر مننه د ثواب ټول ډیر مننه او وقار خدا سي خبره ده چې نن نه راغله او تاسو ان شاء الله چې وقار مګ بس یو خبره ده نو دې مونږ ډیر شکریا ده کو چې هر دې تم ناراضي